مسلبیہ اگا د پردی او د اجازت اگا احکام و آداب تر واپس. یا ایو الذین آمنوا ایمان والو لیستأذنکم الذین ملکت ایمانکم اجازت غواړي ستاسو نه هغه کسان چې مالکانې دي ښی لاسونه ستاسو څوک دي دا وینځي صرف وینځي غلامان غلامان او وینځي دوی به هم اجازت غواړي. والذین لم یبلغوا الحلم منکم او هغه کسان چې نه دي رسیدلي بلوغ ته ستاسو نه ماشومانان دي لا نه دي بالغ شوي ثلاث مرات دري وقتا. عمر بن خطاب رضي الله عنه ارمان کړو و ارمان چې الله په دوی په بندي ولګولې چې یو خادم یو غلام رانه وته هغه ودو یا دمې کوله کمیسی وستو په دې هغه خپه شو چې الله په دوی په بندي ولګولې. الله دا ایت راولېږو چې درې وختونو کې به دوی اجازت غواړي مانه څه شولې دي چې د دین علاوه دین علاوه په دوی اجازت نشتی. اوس ماشوم دی کور ته وزي راننه وزي په دې اجازت اغېستې نشتی. دغه شان مری یا وینځه دوی خو په مخه وزي راننه وزي نو د دوی دپاره هم اجازت اغېسته هغه نشتی. خو درې وختونه داسې دي چې په دې کې به ماشوم هم اجازت لري. موږ خو چې اول دا مشران پوه کوپي نو درې وختونه کې به ماشومانان هم اجازت لري. من قبل صلاة الفجر مخکې د مانځه د سحر نه پرون مې مولوی صاحب تفسیر اورېدو دومره مشهور دی هلته زموږ په دې ملک کې خدای نومونه ډېر نښتي سړي پورې نو د هغه د نوم سره دومره القابات دي چې نهر اوښي نشي وړی او هغه لیکي او پته چې کوم شي کوم خاصي زما مخې له هغه درس راغی د هغه تفسیر وي دا د دې مونځونو دا نومونه دا د سره قرآن خو دې دې قرآن کې نشتی ورګه خو سر دا موجوده حدیث کې نشته وي. بعض علما په کې اجتهاد کړی بیا په کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا ټکی دي چې اخره کې ور نه کو نو ځان دې ډېر غټې چې اخې نه بچ کو ان حدیثونه خو دې ډک دي نو زما ذهن ته ډایرک دا آیت راغی چې من قبل صلاة الفجر دا دا نوم د مونځ نه دی او ناس څه ته تفسیر یې کوو د قرآن لازم وحالت یشره ناس تفسیر ته پویږي نه چې داسې او بس چې بیا دوه ټکي ووایو بیا کیسه روالې هغه وایي موږ روانو لکه څنګه چې موږ دلته وایو بعض سلف پکې دا وایي بعض پکې دا وایي الله دا الله رسول او پکې کیسې کوي او شاگردان اگر شاگردان اسی خوزی خواه کسی تا موتو خیلو کسی تا خوزی دو یعنی خوزی دو سر دومره دا چی وی دی یعنی سبق خویم دی ٹیم کی نوی خواه کسی تا دیسی دیسی کی دو او سخت دا خونداشتا و باز پاکی یو بلتا بیو که دو مطلب دا چیزا مونگ دی استاز تیر خیال لی سمر کافیری لمولا اللہ ورکڑے هر آیت سر دی قیسه کی او قسم دانی چی او دا سلف و قیسی کوری دا بجیبی دا سلف و خپلا منگ روانو اگر روانو کاکا روانو ماما روانو تفسیر روان آخر اکی با پروگرام خا گوڑ زیڑی چی ختم دسه شوی قرآنو دا تفسیرو الوا گانیو مٹا یانیو دعا گانیو جڑا گانیو ختم شوی دا بی خلق مسئلہ حیران شی اللہ جنگ بودی خلقو را حمو کی یو دا د زړه خبره ده تو کوم د زړه موږ د دین نه لري یو شربو یته څه پښتانه خو دینداري زده منه هم پښتانه دینداري خو موږ د هغه دین نه لري یو چې هغه سوچه دین د قرآن او حدیث د هغه یادو مګي نه موږ لري پاتې شي روزانه زموږ یو نوي مسلې دي یو نوي جاهي پښتنو خبره کو که هغه د لر دي او که د بر دي ټولو بحث کو
چې موږ د دین نه ډېر لري پاتې شوي د قرآن او حدیث نه. اوس خو الحمدلله د خلکو دغه طرف ته توجه شو، پوه شو چې دین هغه دی چې کوم الله او د الله رسول ویلی. من قبل صلاة الفجر مخکې د مانځه د سبا نه دې ټیم کې صحیح نه اجازت به غواړي، خو دې ټیم کې شي چې ولې اجازت غواړي؟ خلک اودئ کپړې ویسته، خلک اودئ. وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة، او په کوم وخت چې کېدئ تاسو کپړې ستاسو یا جامې ستاسو د ګرمې په وخت کې، دا هم د قیلولې وخت کې دمه کوي خلک. ومن بعد صلاة العشاء، وروسته د موږ د ماسخوتن نه، دا هم د اوده کېدو ټیم دی. ثلاث عورات لكم، دا درې وختونه د پردې ستاسو دي. ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن، نشتی په تاسو باندې او نه په هغوی باندې ګناه وروستو د دې وختونو نه. څه مطلب دی وروستو دې وختونو؟ دې وختونو نه علاوه که ځي راځي، څه خبره نه، بې اجازته. ځکه وایي ولې؟ طوافون عليكم بعضكم على بعض، ډېر تلونکي راتلونکي دي په تاسو باندې، بعضې ستاسو په بعضو باندې. دا د الله مهرباني ده. څنګه مهرباني ده؟ یعنی که په مخې عزت ماشوم ته ته اجازه تله څومره به ګرانه شی، یا مرې او وینځه ده او خدمت کوي، ځي راځي، په مخه به اجازتونی، په مخه به اجازتونی، نو خبر به څه شي؟ ګرانه به شي. كذلك يبين الله لكم الآيات، دغه شان بیانې الله تاسو ته احکام خپل. والله عليم حكيم، او الله قوة حكمة والدي. وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم، أو كلج ورسيك ما شمانا استاسونا بلوغ تام، فليستأذنون إجازة غواري هر وقت. وسب هر وقت إجازة غواري شي بالغ شو هر وقت إجازة غواري. كما استأذن الذين من قبلهم، لك سرنگ چه إجازة غختل واغ كسانو جي مخي ددوينو سوك مشاران. كذلك يبين الله لكم آياته، درشان بياني اللا تاسو تحكام خفل. والله عليم حكيم، ولا بوها حكمة والده. بلا مسألة بياني يا غدا چه كمي زنانا دومره بوډیګانې شوي دي چې د نکاح امید ختم شوی دی، او نه څوک دوی باره کې په دوی کې امید لري، نو دوی زیاتی جامې لري کولی شي. زیاتی جامې لکه پړونې، بورقه، نقاب د مخ، دا لرې کولی شي، هیڅ خبره نه ده. په شرطه دي چې ډول ښکاره کول به پکې نه وي چې په دې نیت یې کوي. که ځان پټ ساتي جو ډېره ښه ده، خو لازم پرې نه ده. والقواعد من النساء، او ناستې بوډیګانې د زنانو نه کورونو کې ناستې دي، بس بندي شوي یار سره. سبحان الله، دا جرم څه ناشنا یو تیر دی، داسې تاویږي تاویږي واپس پکې خپل ځای ته راشي. زنانه دي چې عمر ته ورسې غریبه چې بیا د دې نه سړی جوړ شي، نو نه دا بیا چا کې رغبت لري، نه څوک دې کې رغبت لري. او هغه سړی چې په ځوانۍ باندې داسې مست و، په هغې داسې دور راشي چې هغه نه به بالکل ماشوم جوړ شي. نو الله وایي هغه زنانه چې بوډیګانې دي او ناستې دي، اللاتی لا یرجون نکاحا، هغه چې امید نه لري د نکاح، فليس عليهن جناح، ونشتي باغوي باندي گنا، أن يضعن ثيابهن، چكي دي زياتي جامع خبلي. كتا دي سيوة ترجمه كي جي دي جامع خبلي، يعني خبلي جامع دي وباسي ها؟ زياتي جامع كمي زياتي؟ اچه پا دي پیغلا باندي لازم دي. اس بورا سيري گن اکمه چې پیغله ده، یا چې د نکاح امید لري، یا خلک پکې امید لري، په هغوی چې کوم څه لازم دي زیاتي، هغه په دې نشتي. غیر متبرجات بزینه، نه به یې ښکاره کوونکي ډول لره. وان یستعففن خیر لهن،
او چې ځان پاک ساتي دوی ډیره غوره ده دوی لپاره. یعنی که بل پرز دغه برقه دغه نقاب استعمالی دا ونه څه ده ډیره ښه ده. والله سمیع علیم والله اوریدونکی پوه دی.